شل بېوزله کورنیو باندې خوراکي توکي وویشل شول. په دغه مرسته کې چې غوړي، اوړه، وریجې، بوره، چای، مالګه او نور 11 قسمه توکي پکې شامل وو. د ښځو چارو ریاست په هلو ځلو او د قمر مرستندویه بنسټ په همکارۍ شل بېوزله او غریبو کورنیو ته چې معلولې ښځې هم پکې وي د ښځو چارو رئیس نسیمه شفیق سادات، د یادې مؤسسې استازو انجینر نوروز او الماس مومند په لاسونو وویشل شول. لکه څنګه چې ورور تاسو ته معلومه ده مخکې الحمدلله همدغه د قمر خیریه بنسټ دی تقریبا 80 یا 80 فامیلو شاوخوا کابل کې مو هم توزیع درلودله. اوس دا د لغمان ته راغلي یو داسې 15 فامیلو شاوخوا کې دغلته توزیع لرو. دارنګه دین آباد له خیره جلال آباد کې لرو. نور ولایتو ته هم زموږ د کومکونه ادامه لري او قمر خیریه بنسټ دی انشاءالله همیشه د غریبانو لاسنیوی کړی دی او کوو به انشاءالله. وړو کومک کوو ورسره غوړي دي، لوبیا ده، بوره ده، دال دی، همدارنګه سوجي وړه دي، صابون دی، شامپو ده. نو دغه هغه توکي دي چې کوم خپل د فامیلونو په غوښتنې په اساس تاسو ته څه ضرورت دی نو هغه ضرورت په اساس موږ ورته خریداري کړې او دغه دې ته ورکوو. د مرستې د ویش پر مهال د ښځو چارو رئیس د قمر مرستندویه بنسټ څخه مننه وکړه چې بېوزله، غریبو او اړمنو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وکړه او د نورو مرستو غوښتونکې شوه. د ښځو چارو رئیس پر وینا چې یا د هرې کورنۍ ته 1000 افغانۍ نقدي مرسته هم ورکړل شوه.